د مینا ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر. د دې سات خبرې ټولګي ته مو زمینه افغان هرکلی کوم. طالبانو مولانا فضل الرحمن ته بلنه ورکړې چې افغانستان ته سفر وکړي. د پاکستان لپاره د طالبانو شاردافر سردار احمد شکیب د پاکستان جمعیت علماء اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن سره کتنه کې نوموړي ته کابل ته د رسمي سفر بلنه ورکړې ده. ښاغلي شکیب د مولانا فضل الرحمن کور ته ورغلی او له نوموړي سره د پاکستان او طالبانو ترمنځ د روان وضعیت په اړه خبرې کړې دي. خبرپاڼه کې ویل شوي د طالبانو خصوصي پیغام هم له مولانا فضل الرحمن سره شریک کړی شوی دی. د دواړو لورو دریځ دا دی چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ باید حالت ښه شي. یاده دې وي چې د وروستیو کې د ټي ټي پي په سر د پاکستان او طالبانو اړیکې خرابې شوې دي. طالبان وایي سلګونه نور کډوال له پاکستانه په جبري توګه ستانه کړل شوي دي. د طالبانو د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت په خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د ننګرهار ولایت د کډوالو ریاست له پاکستانه د لیندۍ په 23 او 24 د 688 کډوالو له ستنېدو خبر ورکړی دی. په ننګرهار ولایت کې د تورخم د طالبانو تر واک لاندې د سرحدي امریت د معلوماتو پر بنسټ 122 کورنۍ چې ټول ټاله 688 کسان کېږي په جبري توګه له پاکستانه ستانه کړل شوي او له پیژندنې وروسته اړمن کسان یې د مرستو ترلاسه کولو لپاره د کډوالو نړیوال سازمان او د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ ته ورپېژندلي دي. ورته مهال پاکستاني رسنۍ هم راپور ورکوي چې د رسمي شمیرو له مخې تېره ورځ 1850 افغانان خپل هیواد ته ستانه کړل شوي دي او لا هم د افغان کډوالو د ستنولو لړۍ په منظمه توګه روانه ده. امریکا ته د پاکستانی پوځ مشر جنرال عاصم منیر له سفر سره هم مهاله په پاکستان کې د انصار الجهاد په نوم یوې وسلوالې ډلې د موجودیت اعلان وکړ او په وینا یې د خیبر پختونخوا په ټانک کې د پولیسو پر مرکز برید همدې ډلې کړی دی چې ګڼو پاکستانی پولیسو ته یې مرګ ژوبله هم اړولې ده. امریکا ته د نوموړي له سفر سره هم مهاله داسې تحلیلونه موجود دي چې پاکستان په وزیرستان کې د عملیاتو پیلولو لپاره له امریکا د مرستو ترلاسه کولو هڅه کوي. په چمن کې د روان پرلت ګډونوالو نن د پرلت په 50مه ورځ وویل د دوی مشران په اسلام آباد کې له مرکزي حکومت سره په خبرو لګیا دي او تر راتلونکي جمعې وخت ورکړی که یې غوښتنې ونه منل شي نو دوی به په سترو لاریونونو لاس پورې کړي او مرکزي حکومت ته به لا زیات سرخوږی ورپېښ کړي. د پرلت یو ګډونوال پهلوان غوث الله افغانستان انټرنیشنل پښتو ته وویل په تیرو شاوخوا 2 میاشتو کې د چمن او سپین بولدک د اوسیدونکو کارونه په ټپه ولاړ دي او موږ د سهار او د ماښام لپاره خواړه نشو موندلی. موږ به هره ورځ له چمن دروازې یوې او بلې خواته مالونه وړل او خواري غریبي مو کوله خو له هغه مهاله چې پاکستاني چارواکو دغه ظالمانه پریکړه کړې زموږ ټول کاروبار خراب شوی دی. موږ دا نور نشو زغملی. پهلوان غوث الله زیاته کړې د همدغه تیره ورځ یې د یو پرلتوال د ماشومې لور جنازه وه چې پلار یې د وزګارتیا په وجه هغې ته دارو درمل نشوی اخیستی او د ورپېښې ناروغۍ له امله یې ساه ورکړه. د پرلت نور ګډونوال وایي چې څو ورځې وړاندې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزي د دوی پرلت ته ورغلی و او د دوی ټولې غوښتنې یې واورېدلې او له دوی سره یې ژمنه وکړه چې په اسلام آباد کې به د حکومتي چارواکو سره د دوی ستونزې شریکې کړي. دینی عالمان وایي پولیو د شریعت له پلوه ستونزه نه لري. د فراه ولایت دینی عالمان او روغتیایي چارواکي ډاډ ورکوي چې د پولیو واکسین نه حرام دی او نه هم د ماشومانو روغتیا ته زیان رسوي. د دوی په وینا یو شمېر خلک لا هم دغه واکسین حرام ګڼي او په دې باور دي چې دغه واکسین د ماشومانو روغتیا ته زیان رسوي او خپل ماشومان هم زیانمنوي. د فراه یو تن دینی عالم مولوي حبیب الله سعید امریکا غږ ته وویل چې لا هم په افغان ټولنه کې یو شمېر کسان د ګوزڼ ضد واکسین په تړاو د کره معلوماتو له کمښت سره مخ دي. د نوموړي په وینا دا چې یو شمېر خلک د واکسین په تړاو فکر کوي چې دا واکسین حرام دی او یا ماشوم ته زیان لري. دا ناسم فکر دی. واکسین د ماشوم لپاره زیان نه بلکې ګټه لري. په ځانګړي ډول د پولیو واکسین چې ماشوم د فلج څخه ژغوري او همدارنګه د واکسین په وسیله د نورو ناروغیو مخنیوی هم کیږي. حوثي اغیانو اسرائیلو ته پر روانو 2 پیړیو د برید ادعا کړې ده. د یمن حوثي اغیانو پرون په یو آنلاین خبرپاڼه کې وویل چې پر 2 پیړیو یې چې د اسرائیل لور ته روانې وي برید کړی دی. په دې خبرپاڼه کې ادعا شوې ده چې دا بیړۍ وروسته له دې په توغندیو ویشتې چې عملي یې د یمن د سمندري ځواک تماسونو ته ځواب ونه وایي او د دوی د خبرداریو پروا یې ونه کړه. په خبرپاڼه کې نه دي ویل شوي چې دوی دا برید کله وکړ. تر دې مخکې د جمعې په ورځ سهار د جرمني د بیړۍ چلونې شرکت یا ها پګلوید ویلي و چې
د دوی پر یو باري بیړۍ په سور سمندرګي کې ډزې شوي خو زیان یې نه دی ورغوښتی. د دغه شرکت ویاندوی د جرمني DPI خبري اژانس ته ویلي چې د دې باري کښتۍ عملیې ته هم تاوان نه دی رسیدلی. ایټالیا وايي افغانستان سره په روغتیایي برخه کې مرستو ته دوام ورکوي. د عامې روغتیا سرپرست وزیر د افغانستان لپاره د ایټالیا هیواد شاردافر ناتالیا کوینتاویل سره په کتنه کې له نوموړي غوښتي چې ایټالیا د له دغه وزارت سره د سرطان د تشخیص د یو مرکز د جوړولو او په دې وروستیو کې له پاکستانه ایستل شوو کډوالو ته د روغتیایي خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې همکاري وکړي. د دغه وزارت ویان پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په دې کتنه کې د ایټالیا سفارت شاردافر له افغانستان سره د روغتیا په برخه کې د خپل هیواد د مرستو د دوام ډاډ ورکړ. د پاکستان ټاکنو کمیسیون د سترې محکمې له ښکېلتیا او حکم وروسته د راتلونکي عمومي ټاکنو مهالویش وروستی او ډاګیز کړی دی. د پاکستان د ټاکنو کمیسیون لخوا په اعلان شوي مهالویش کې راغلي چې کاندیدان باید تر راتلونکو 4 ورځو یعنې له 20 تر 22 د ډسمبر د کاندیداتورۍ اسناد جمع کړي. یاد بنسټ ویلي د همدې روانې میاشتې په 23 نیټه به د کاندیدانو نوملړ وروستی او ورپسې به د ډسمبر تر 30 نیټې د دوی اسناد ارزیابي کیږي. د ټاکنو کمیسیون ویلي په پاکستان کې به عمومي ټاکنې د فبرورۍ په 8 نیټه ترسره شي. له دغو ټاکنو مخکې د جنورۍ په لومړیو کې په کاندیدانو د چا لخوا د څه نیوکې یا اعتراضونو او بیا څېړنو لپاره هم 10 ورځې وخت ټاکل شوی او په پلان کې ده چې د جنورۍ په 11 نیټه د کاندیدانو وروستی نوملړ خپور شي. شنونکي وایي دا چې پوځ عمران خان زنداني کړی او د هغه د ګوند کسانو باندې فشارونه راوړي نو ښکاري چې نواز شریف یو ځل بیا صدراعظم شي. روسیه او اوکراین د یو بل د لسګونه بي پیلوټ الوتکو د نسکورولو ادعا وکړه. ماسکو او کیف ادعا وکړه چې د اوکراین په خاوره کې په کریمیا ټاپووزمه کې چې روسیې له خپلې خاورې سره یو ځای کړي ده په کیف کې او د اوکراین په جنوبي او ختیځو برخو کې د یو بل په لسګونه بي پیلوټ الوتکو نسکوري کړي دي. د کیف ښاروال ویتالي کلیکچو پرون ناوخته د ښار استوګنو ته لارښوونه وکړه چې پناه ځایونو ته مخه کړي. وروسته د پلازمینې د پوځي ادارې مشر سیرهی پوپوکیو وویل چې څوک نه دي وژل شوي او په ښار کې هم ډیر کم زیان اوښتی دی. د روسیې دفاع وزارت بیا پرون وویل چې د کریمیا ټاپووزمه په فضا کې 26 اوکرایني ډرون الوتکې ویشتلې دي. د اوکراین د لوی درستیز دفتر بیا وویل چې تېره شپه یې څه باندې 10 بي پیلوټ الوتکې نسکوري کړي دي. درنو کتونکو او اوریدونکو د دې ساعت خبري ټولګه تر همدې ځایه او تر بیا بلې ټولګې ښې چارې د خدای په امان.